چې پلاستیک سرجری زما په خیال خلکو تړلې ده د استاتیک سرجری سره کاسمیټک سرجری یا استاتیک سرجری. حالانکه پلاستیک سرجری کې فردر دومره زیات شوبې دي چې دا یو وړه غونډه شوبه ده چې هغه تاسو څنګه وایي چې په شو بزنس کې او دغه شانتي په نور دغه کې زیاته مشهوره ده. حالانکه داسې نه ده, دا دغه یو وړو کې غونډه سیګمنٹ دی. پلاسٹک سرجری کې نورې شوبې دي وایي کې زیات کار کیږي, او زما په خیال زموږ په شانتي یو غریب ملک هغه کې دغه زیات ضرورت دی بجای د دې چې موږ کاسمیټک یا استاتیک سرجری یا د ویښتو. نو دا ټول سیزونه د جون سره تړلې دي او ټول پکې راځي. خو لکه دغه مس کنسپشنز باره کې تاسو فلمونو کې وګورئ, په ډرامو کې وګورئ, نو د پلاستیک سرجری صرف هم دغه یو سیګمنٹ خلک عام طور باندې هایلایټ کوي, او خلکو ته دا ښکاری چې را استاتیک سرجری ټوټل پلاستیک سرجری ده. خدا سي نه ده صحیح. صداسي یو موویم ورشې او فیس اف موویم موږ ډېر مخکې کتلې و, اګه خو پردا مخ فیس وته چینج کی چینج کیږي. هغه هغه ټایم کې خو فیکشن وو, اوس دا ریالټی ده. په دنیا کې ډومبه چې کم ټوټل فیس لفټ شو, ټوټل فیس ترانسپلانټ شو, هغه په فرانس کې وشو. صحیح. او فرانس کې دا څه و چې هغه یو فیمیل وا او داګې ټوټل مخ چې دی ډیمیج شو, او هغه کې بیا چون کې بدري سرجری شو هغه کې سب خاص رزلټ دا غې نو, بیا غې د یو بل کس نه چې هغه په ډیت بیډ باندې دا غې نه فیس واغشت, او هغه فیس دې ته لګو. نو دا په دنیا کې ډومبه فیشل ٹرانسپلانٹ ہو, اس دا روٹین دے سکسیسفل. بالکل جی بالکل, اگر اس پورے حیات تا خزا.